Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nan ba parun munga baklas ki the find replace aw select kadi yani home menu che da aga munga complete kadi da aw nan ba inshallah mung start ahlu the insert menu na pa insert menu ki aw ne command zum sar cover page de aw cover page de da par istemali ki chikala munga yo book liku munga notes liku munga thesis liku munga assignment liku munga che de nur sa تیارو نو اغه د پاره مونږه کور پیج دی اغه خامخا جوړو کور پیج مونږ ولي جوړو ځکه چې د کور پیج نه باز مونږه باقی څومره پیجونه مونږ لیکلي د اغه پہچان کیږي چې د مونږه سلی کلی دي ځکه یو کتاب تاسو د الماری نه راوخلې نو تاسو یو دم د اغه کور ته ګوري چې د کتاب د صدې او د سبب باره کې دي نو دغه شان د کور پیج قلم تاسو یو خداسي لکه لیټر ریپلیکیشن یا د لیکل چې اغه کور پیج ته ضرورت نه وي اهو یو پیج مجھے کہتا تھا سو دسی لکل کو جی آغا پا ڈیرو پیجونو مشتملی ناغی دا پارا دا کور پیج ضرورت تے ابا خامخا تا سو استعمال ہوئی کور پیجونو کی بتا سو یو کور پیج خواہ کئی ہر یو چی تا سو ریڈر شے کور پیج دی یو پا کی سالیکٹ کئی پار اگزمپل انسرٹ می نیو کلک کئی بیا کور پیج او کور پیج پا کی یو رواخ لے لکا پرس کتا سو پا کی دا رواخ لے دلته کې وی ټایپ دی ډاکومنټ ټایټل چې دا ته شی لاندې دی راي د زه تیارو ما چې انګلیش بک سب ټایټل کې وته دا سوري کې ورس کا بار کلاس 7 لاندې ک نور سره ریلیټډ خبرې لګه پرس کا کے بی کے ټیکسټ بک بورډ پېښور او دا کتاب چالي کړل پرس کا دلی کوال نوم چی دے آغا با کی انٹر کئی لگا اسلم خان او ڈیٹ چی دے آغا کبا کی پیکس کوئی دے دیزی نبا کی پیکس کئی انٹر کئی پا کی ندا زمسر چی دے دا من یو کور پیج دے ارکو دا کور پیج کتا سو چی کوئی چی دا سنگ کور پیج دے نو دی دا پارا تا سو آپ اس بٹن کلک کئی بیا دا نخ کلک کئی دا فرنٹ او فرنٹ پریویو کلک کئی نو دا بتا سو ڈیسپلی شی چی دا بسنگ اخکاری پردر کتا سو بیا نور لیکل کوي نو تاسو بده سکرول بار چې دا به د شان دی ټیکس کلیک ونه سي ادي سه راولې دلته کې بلاندې په خالی ځای کې وکلیک کوي دلته کې چې کلیک کوي نو دي زینه بعد په خپل لیکل چې کم دي هغه با سٹارټ کوي لکه پرس کا د کتاب د سبق ټایټل لکه هوم کلیک کوي دلته کې دي کې دا آپشن کلیک کوي فار ایگزامپل ټایټل راوخلي ټایټل سره حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم تو چی ایف ڈی ایف اے او ولی کہو الٹ ایکسپریس کہ نو صلی اللہ علیہ وسلم لکھ لے کی بے انٹر بٹن پریس کے او مزید لی سبق چے نہ اوی دسو بالکل نارمل لگ شان تی لکھی کل چتا پیج کمپلیٹ سی نو کمپیوٹر اٹومیٹیکلی دسو لے نیو ویو بل پیج در کی دتا سو ری ہشتا پیج کمپلیٹ شو نو کمپیوٹر دسو لے اٹومیٹک بل پیج در کو کچھ دشت پیج نہیں کمپلیٹ شین کمپیوٹر تا سول بل پیج نظر کئی وس تاسو بزل کی دارل چې په دیو پیج کې موږ د بدري لاین نو لیکل او مزید لیکل چې نه په بل پیج کې کو خو بل پیج ته موږ ډایرکټ څنګه زو ځکه چې هلته مسله ده چې موږ دشت پیج نه کمپلیټ کړو نو کمپیوټر موږ بل پیج نه راکړي نو دا غي د پر ایزی طریقه ده چې تاسو انسرټ کلیک کړئ او بیا بلینک پیج کلیک کړئ نو کمپیوټر به دشت پیج خیر دی لانی کمپلیټ شي خو بل به لګر کی یا دې چې اوس موږ لیکل کو دو درې پیج لائنونه ولیکل او بیا بلینک پیج کلیک کړو کمپیوټر بل پیج راکو یا موږ دا یو لائن ولیکو کنټرول انټر موږ پریس کړو په کنټرول انټر باندې موږ کمپیوټر چې هغه موږ له ډایرکټ چې بل پیج راکړي په دې پسې راځي پیج بریک. پیج بریک د څه لپاره دی؟ فار اگزامپل موږ زموږ سره یو پیراګراف دی یا یو پیج دی دا درې پیراګراف دي زه سم چې د دې ځینه په ښکته د یو کین آلسو